السلام علیکم دا وخ اگریکلچر یونیورسٹی کیمپین کې ناست یو کلاسونه وشو او مازیګر ټیم دی پہلے پہلے چې اسکو ماجد نس شروع نو ورو دی چې ما خپل لیکل دي ما سره ته ویل کړم مانه خانو وی اول دوستی بیا محبت او بیا نفرت جانانا اول دوستی بیا محبت او بیا نفرت جانانا سب په ترتیب دي زما ټول زندگی وا سب په ترتیب دي زما ټول زندگی تر کړه تبا کړه حسن بل وخت کې وې چرته زبون د لیونو خوونه چرته د خلکو د وفا خبره وا د استخبن دي بالکل د زما ماشا الله سرته د مجبورو زنجیر به وښنيږي د وخت په تله د مجبورو زنجیر به وښنيږي د وخت په تله موږ به خوشحالي راشي خزواني بنو وا وا د ټپکو ملګری بیرم سره مرګ را تاویږي وې جانان دوا قدم یو کا د سر تبیر په سګدی پناه کړم ماجی درازه وې پکار دې نوم درنه لاړم کته پکار ووم نازولې باندې وا کته پکار نازولې باندې مساعد وې ستا حسن د کتو د زمامینه د سیالو ده ستا حسن د کتو د زمامینه د سیالو ده د چې ته په کې اوسېږي د سینې د وا وا حد ښه افاق ناس یې ګړ